قادیانی وی کلمه ستا والا ویم، قادیانی وی درود ستا والا ویم، قادیانی وی محمد رسول الله تا آخری پیغمبر ویم. قادیانی هم په دې کتاب کې لیکلي دي. قادیانی وی منځ منم، روزه منم، زکات او حج منم، څنګه چې مسلمانان مني. جمعات من المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا. قادیانی وی اخیری نبی محمد رسول الله ته ویم. ته درود شریف وی اللهم صل علی محمد. هغه وی زما کتاب وګوره پاغي کې دغه درود شریف مالی کله دی، وی درود شریف مم دغه دی. بیا هغه ته وی چې زستا ابوبکر منم، زستا عمر عثمان او علی منم، زستا صحابه منم. هغه وی دا ټول منم، وی زما دی کتاب کې موجود دي. ما پس مسلمان نوجوان راشي مولانا صاحب ته خو قادیانی کافر دی، ته وی قادیانی دا کلمه نه مني، ته وی قادیانی دا قرآن نه مني، ته وی قادیانی زما منځ نه مني، ته وی قادیانی زما روزه او زکات او حج نه مني. اے مولانا صاحب داغه کتاب موجود دی، زه درته بالکل داغه کتاب کې دا لیکلي دي، لیکن ورسره زه د قادیانی بل کتاب راواخلم، کتاب البریه په نوم باندې صفحه 101 راواړم. کوم سړی وای چې دا کتاب راواله اوس به ګاډي نه راخلم او د دې ټول علاقې قادیانی ته چیلنج دی، بلکې د ټولي دنیا یو قادیانی د زما دا حوالہ غلط ثابت کی. رب کعبہ کی قسم باڑا والو میں لکھ کے دوں گا کہ مجھے اس چوک میں کھڑا کر کے گولیوں سے چھلنی کر دیا جائے، لیکن اگر میرا حوالہ بھی صحیح ہو، قادیانی کی کتاب بھی ہو، اردو زبان میں ہو، پھر میں پوچھوں گا مسلمانوں اس ذریت کے خلاف کون کون ہمارا ساتھ دے گا. پچھگا الک راواله کتاب البریه راواله گاڑی نظر کتاب البریه سر راواله کتاب البریه صفحه نمبر بیانوم. بیا کتاب کې در تخیمر سړی به دي زوینی. کتاب البریه د قادیانی کتاب دی، 1898 کې د مرزا په ژوند باندې چاپ شوی دی. هغې نه بعد هم اوس په 1994 کې چاپ شوی دی. ما سره د 1898 نسخه هم ده، ما سره د 1994 نسخه هم ده. په دغه کتاب کې صفحه 101 په هغې کې هم دی، صفحه 101 په دې کې هم دی. د صفحه 100 د آخري صفحې نه د آخري لکیر نه عبارت چالو شوی دی. قادیانی وایي ما ته الله وحي وکړه، ما ته وی کہ تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں، تو زمانہ او زستان ایم. بیا پرپسی وی ما تا اللہ وی تو میرے پانی میں سے ہے تو زما دوبو نہ پیدائے. ما تا مسلمان ہوا آیا کتاتے او سڑے ہوئی تو زما دوبو نہ پیدائے. آیا تا غم مڑے وجنے تو اے دسر زما دشمنی دا دزنا ثابت اکڑا. یو سڑے ہوئی اللہ ما تا ویلی دی چتا زما دوبو نہ پیدائے. ما تا ہوا ایدہ پا اللہ باندے زنا تحمتو لگید کو نہ لگید. ټول لا سوچت کې وای پوه شوي زما په خبره باندې. صفحه نمبر باندې دا عبارت خیم، دا عبارت دنیا کفر قادیانان تاسو میډیا باندې نوٹ کړئ. یو قادیانی دی وای د دې مولا عبارت غلطو، ما په دې چوک کې ودروا په ګولو می سورې کا، لیکن زما عبارت صحیح وي. کتاب د قادیانی وي او کتاب هر قادیانی منی چې دا زمون کتاب دی. هغې نه بعد تپوس کوم چې کم کم سړی به په ایمان مونږ سره مدد خلاف ملګرتیا کوي. په ایمان ایمان لاس لا مخ کته کوي. زه ګورم لاسونه اوچتو ساتئ. په ایمان ټول به ملګرتیا کوئ که نه؟ زما په خبره پوهیږئ که نه؟ بیا ورپسې دی څه وی؟ بیا هغې پسې دی وی ما ته الله وی تم مجھ سے ایسا ہے جیسے کہ میری توحید. وی ته ما سره داسې لکه زما توحید چې دی. بیا په دې کې په لکیر نمبر 3 باندې دا مردار وی ما ته الله وی کہ تم مجھ سے اس مقام اتحاد میں ہے جو مخلوق کو معلوم نہیں. ته ما سره مقام اتحاد کی. الیکشن را روان دی، الیکشن په موقع تاسو وایي فلانکی پارټی د فلانکی پارټی سره هغې سره اتحاد وکړو. اتحاد معنی شراکت تا دی. وی الله ما ته وی چې ته ما سره شریک وي. هلته وی د الله د اوبو نه پیدا یم، هلته وی د الله نه یم، الله زما نه دی. هلته وی زه الله سره په مقام توحید کې یم. ورپسې وی الله ما ته وی د مقام اتحاد کې ما سره. بیا وی بیا د دې صفحې په آخره لکیره باندې وی الله ما ته وی که جدر تیرا مو ادھر میرا مو، کم خوا چې ستا مخ دی خوا زما مخ دی. ما ته ووایه چې دی وی لا اله الا الله. یو سړی وی لا اله الا الله معنی دا د الله په اس حالت کے تا سرا نہ ذات پہ اعتبار سرا نہ صفاتوں پہ اعتبار سرا. جميع اہل سنت والجماعت علماء مفتیان محدثین تشریف فرما دی لا الہ الا اللہ مانا دادا اللہ پہ اس اعتبار سرا تا سر سوک شریک نشتا. اللہ تا دا پارا لم یلد والا صفت ز قرآن نہ بیانوم. اللہ تا دا پارا لم یولد والا صفت ز بیانوم. اللہ تا دا پارا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم. اللہ تا دا پارا هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم
الغیب والشہادت هو الرحمن الرحیم اللہ تا دا پارا الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزیز الجبار المتکبر اللہ تا دا پارا هو اللہ الخالق الباری المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم اللہ تا دا پارا تبارک الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا ربي كريما لم يلد ولم يولد تا دا پارا دے اللہ احد تا دا پارا دے اللہ الصمد تا دا پارا دے ولم يكن له كفوا احد تا دا پارا دے او اللہ دا مردار تا سرزانم شریکی ستا زو امزان ثابتی ستا پلار امزان ثابتی او بیا دے پا اسلامی قربانی کی پر 12 نمبر صفحہ باندے وہی اللہ میرے ساتھ رات کو میری چارپائی میں سوتے ہیں اللہ ما سر وہی دشپی سملی آیا ما تاسو وہی دا پا لا الہ الا اللہ بانے اعتماد پکار دے پچغا مونوی نانا سم پچغا موسر اللہ سوچت نکڑو دا دی مردار پا خزر آلگی دل پکار دی کنی دی پکار دی مردار اللہ تا کنزل کڑی دی کنی دی کڑی دا مردار ستاسو دا ٹولو پا شریک دشمن دے او کن دے دا دی مردار خلاف چکل علماء کرام را پاسی کم کم سڑے ویز پا ایمان ویما زد خپل رب دا ذات دا پارا زد محمد الرسول اللہ دا ناموس دا پارا دا دی مردار خلاف پا زتر مرگا پورے والارے دا کتاب دے کتاب نم دے کتاب البریہ علماء کرام تشریف فرما دی کتاب البریہ یو مولانا سیب ستاسو دو ٹولو مشر بزدیز ہے بس صرف لگ تشریف روڑی بے ادبی بمافی زبدہ صفحہ نمبر رو باسم عبارت باغی و انشاءاللہ تعالی صفحہ نمبر 101 یو حضرت سیب دی صرف تشریف روڑی زوالاروں خودی زکینو لماوی چی بے ادبی رانش دا جیو گو رئی تاسو دا پانی شلی کی زوڑ کی تا داو گو رئی جی وی اللہ سے مخاطب کرم وی ما تیوی تو مجھ سے داو گو رئی جی تاسو دغا یہ پورا دغا زی پورا راشی عبارت بدی ہوئی جی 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 جیسا کہ اس عاجز کو اپنے الہامات میں خدا تعالی مخاطب کر کے فرماتا ہے کہ تو مجھ سے اور میں تجھ سے ہوں دادا قادیانی عبارت وسرت